حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال دے فرمائی سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا سوال کو فاعطانی مال راکرا ثم سألته بیانی سوال کو دے نبی علیہ السلام نا بلا مقبانی بیارا لمشی مال سراکا تما سر سنشت دے فاعطانی مال راکرا ثم قال لی یا حکیم بیا پا ترین زل بیاورا لما بیا نبی علیہ السلام پا دغزل یا پا ترین زل ما تروی چی اے حکیما ان هذا المال قدير حلوة دا مال قدير حلو شند او خوب دي معنى دا چه دا دنیا خوريرا خوضا دا او لذيذ دا او مزيدار دا فمن اخذه بسخاوة پس چا چه دا مال واغست حاصل کو بسخاوة سرا پس چا نتما نکای بسخاوة نفس بسخاوة دا نفس سرا چه تمام پکی نہ کئی او دا مال سره تمہ شدید محبت نوی نو بوری کا لہو فیہی دپارو پا دی مال کی برکت پیدا کلیشی ومن اخذہو بی اشراف نفس لم یبارک لہو فیہی او اغا سوک چی اغا دا مال واخلی او پا اشراف و نفس سر سمانا یعنی پا حرس سر او پا تم سر دیکھا کہ حرس لالچ کئی مال جاتا ولی مقصود بھی او تم هم کئی دا مخلوقنا لم یبارک لہو فیہی تدل پارو پا دیکھے برکت نبی پا دیکھے نبی علیہ السلام اشارہ اکڑا دی حاکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ سچی لگا سوال مکوا کوشش کرو چې ته ځان مهنت مزدوري وکړې او دې کوشش ډېر مه کوه چې له سوال په ذریعه باندې مال حاصل کړې وکانا کالذی یأکل ولا یشبع وکانا کالذی او دې په شان د هغه سړي باندې یأکل چې خوراک کوي ولا یشبع او مړی ګینا مکم خو سره چې هغه حیرس کوي دې په شان دا مسړي دی وکانه کلذي لا یاکل ولا یشبع یاکل ولا یشبع چې دې خوراک خو مړیږي نو حارث سره چې دې چې هغه تم کوي او حیرس کوي نو دې چرته هم نه مړیږي غرض د نبی رسول الله سلام دا او چې ته سوال مه کوه سوال کولو کوشش مه کوه ځان د خپل مهنت او مزدوري کوه لکه نن سبا خلکو له دې سوال نه هسې یو کار جوړ کړی دی کاروبار جوړ کړی دی چې هر سړی بس لګیا دی سوال کوي نارینه او زنانه یو سړی دی د هغه مجبوري د هغه ته کاروبار نه او څه محنت نه د آمدن په ذریعې بالکل نه او داسې حالات په ده باندې را شي چې دې د ولګې نه خرابېږي حالت اضطراري را شي نو ده لپاره به قدر ضرورت څومره قدر سوال جایز دی چې دا به ضرورت وي پوره شي دین زیاد بنا کئی دیو جن بعد علماء دې لپاره مقدار هم مقرر کړی دی چې هر سړي سره څومره ماری یا څومره خوراک ته ضرورت دي دې سوال پر لپاره جایز دی او نه دی نو چا خو د قوت لا یموت د یوې شپې او د یوې ورځې خوراک چا سره نو دی به سوال نه کوي او بعضې امامانو فقهاو د دینه زیات مقدار کولی دی خو به هر حال چا دسې حالت اضطراري نه نو دې سوال نه کوي که ده سره دومره هېڅ وي دومره خوراک او دغه هېڅ یاره ګزاره کېدای شي نو سوال کول د لپاره جایز نه وي او بیا نبی علیه صلات وسلام فرمایل چې ولید العلیا او اوچت لاس خیر غوره دی من ید سفلا د لاندې لاس نه یعنی ورکون کے لاس سے دے دا غورا دے دا اغسطن کے لاس نا تا صداقات ورکوا خیراتون ورکوا بلا دا بلا ورکول غورا دی چې بل تلاس نا سے دا خندا قال حکیم حکیم وی فقلت یا رسول اللہ ما اوی الى اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی باعثکا بالحق زمان قسم پا غزات بانے چکرہ لے گلے پا حق سردہ صحابیو خیرتیو
نبی علیہ السلام په خبره باندې پوه شو نو قسم یې وخوړو چې زما د قسم په هغه ذات باندې چې تیر رالېږلی په هغه سره لا ارضا احدا بعدك شيئا زبا الى انقصا اس طلب از کم نہ کما دے او کس نستان اور اس تو سے اچھا نہ بیا سوال نہ کو حتا او پار پر دنیا تر دے پوری چیز دنیا نہ لاڑ شما وکانا ابو بکر بیا کر چ نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات شو تا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دور خلافت را گئی تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یدعو حکیماً لیوتیہو العطاء حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ بیرا وقتو چی دل سور کری تو توفبڑا دے ولور کی صدقاتو نو لسور کی فا یعبا دب انکار کو ایق بلا منہو شیئن چی داغینا ایق بلا منہو شیئن چی داغینا سو شیئ قبول کی اس امن قبل وال ثم انا عمر دعاہو یا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دل رو گفتو لیوتیہو چی دل سور کی فا عباد انتار کو ایق بلا منہو صداغن قبول کی فقال یا معاشر المسلمین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائل اے دا مسلمانانو دل یو جماعتا انی اعرضو علیہ حقہو زبا دبان دا حق پیشکو ما دا صدقات و زکات مولا برخ ورکم زبا دا حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اے غریبو مالدار نو الذي قسم الله عز وجل له من هذا الفي هغه چې الله تعالی په تقسیم کې ورکړې ده تتا د دې مال غنیمت تان واعلم ان ما غنیمتم من شيء فان لله وجر فان واعلم ان ما غنیمتم من شيء فان لله خمسه وللرسول نزول د دین ورقوم دار ده حق دے اللہ ولا ورکڑے دے فیا باو دے انکار کئی ایا اخذہ دا غیر رسولنا فلم یزرع حکیم احدا من الناس شیئا حکیم ابن حزام رضی اللہ